ما امروز حرفای زیادی داشتم. د حزب وحدت ګوند پخوانی مشر عبدالعلي مزاري د مړینې څلورویشتم تلین یاد غونډه د هوان مرمیو په توغولو ګډوډه شوه او په دې برید کې د څو وګړو په ګډون تر شلو زیات ټپیان شوي دي. د مزاري د تلین یاد غونډه کې پخوانی ولسمشر حامد کرزي، اجرایي رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله، د ولسمشرۍ ځینو کاندیدانو او نورو ګڼو سیاستوالو ګډون کړی. په برید کې د حنیف اتمر اته ساتونکي هم ټپیان شوي دي او د ولسمشرۍ بل کاندید لطیف پدرام هم ټپي شوی دی. دا برید په داسې حال کې وشو چې اجرایي رئیس وینا کوله. خپل ډاکټر عبدالله عبدالله د برید هم مهاله وینا کې دا برید جنایت وباله. خب انشاءالله کې خداوند به خیر داشته باشه و تلفاتی نداشته باشیم. انمی جنایت است. د برید د غرمی د 12 بجو په شاوخوا کې تر سره شو. د کورنیو چارو وزارت ویلي چې د هوانونو مرمۍ د ترسمي حوزې مربوط له یو کور په دی غونډه توغول کیدی او د هوان اصلي وشتونکو هم نیولې دی. دا غونډه د پرلپسې مرمۍ له توغول ورسته د حاجی محمد محقق له لوري وزندول شو او خلکو ته ویل چې غونډه تر برید لاندې ده. ما امروز حرفای زیاده داشتم اما میدانم که به او رسیده نمیتوانیم، برای اینکه این محفل شما را هدف قرار داده هر لحظه از یک جای آوان انداخت میکنه و جاها را تغییر داده میره، میترسم که جای شما را پیدا نکنه. دا غونډه چې د مزاري په مصلی کې دایره شوې وه یو شمیرانی شاهدانو ویل چې مرمۍ له هرې خوا توغول کیدی. ما داخلي مصلی بودیم که ونمونجا اول صدای امزی آوان از دور میامد. ما فکر میکردیم که البته کدام جای دیگه هستن. ولی پسان پسان نزدیک شده، نزدیک شده، نزدیک شده تا این وقت شد که تا نزدیک خودی مسلح رسید. یک ادعایی که ما خود ما با دست خود بلند کردیم، جوانای زخمی را، مادرایی که خودم سه تا مادر را بلند کردیم به شهادت رسیده. د برید نوړاندې پخوانی ولسمشر حامد کرزي او نور سیاسي مشرانو په خپلو ویناوو کې په سوله ټینګار کاوه. ولسمشر غني برید غندلی او کورنیو چارو وزارت ویلي چې د پیښې په اړه پلټنې کوي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.